السلام علیکم ملګرو، زه یم تیمور جان او یو خپل غزل به سره شریک کوم. ډیره مننه مکوم، الله مراته خوشحال لره خادو سي غزل له وای نوینم ادیب سره کم سر د سه هنر، نوینم ادیب سره کم سر د سه هنر، لف چې په بڼل شي حرف حرف لکه گوهر. نوینم ادیب سره کم سر د سه هنر، لف چې په بڼل شي حرف حرف لکه گوهر. چرته کې یو ځای شول پښتانه د لر او بر، چرته کې یو ځای شول پښتانه د لر او بر، بیا به هر مغرور د دې نړۍ کړي برابر. چرته کې یو ځای شول پښتانه د لر او بر، بیا به هر مغرور د دې نړۍ کړي برابر. ډکه د پښتو مې د لالونو او غمو، ډکه د پښتو مې د لالونو او غمو، نشته د خوشحال او د رحمان مې څوک همسر. وړمه به تر هغې زنازونه د پښتو، وړمه به تر هغې زنازونه د پښتو، یم چې ترکمې پښتنو ته ناز پرور. وړمه به تر هغې زنازونه د پښتو، یم چې ترکمې پښتنو ته ناز پرور. اوس زه هغه نه یم هسې دوړه د میدان، اوس زه هغه نه یم هسې دوړه د میدان، ګوره مې بیرغ سپینې سپوږمۍ سره په سر. اوس زه هغه نه یم هسې دوړه د میدان، ګوره مې بیرغ سپینې سپوږمۍ سره په سر. دا ارتکاب زه تیمور مومم په څه کې، دا ارتکاب زه تیمور مومم په څه کې، خپله چې لګیا یم د ځان سره په شر. دا ارتکاب زه تیمور مومم په څه کې، خپله چې لګیا یم د ځان سره په شر. ډیره مننه مکوم ملګرو، الله مو راته خوشحال لره، ښاد اوسئ، آباد اوسئ، د الله په امان.